زما ډیرو ګرانو محترمو اوریدونکو دا یو ډیرا د غم ډک داستان دی چې دا حضرت العلامه مولانا لطیف الله جان چې دا عمر بیان دی دی د شعرونو په تارونو کې په امیل په شکل کې دا واقعا پیللی دا او د دې دغه دا چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د خپل مور بیبی سره مدینه پاکه ته زی او د خپل ماماګانو کورې په مدینه پاکه کې اغل تنبیا واپس د خپل والدې صاحب سره واپس راځي او د خپل والد صاحب محترم قبر ته راځي او دا واقعہ په دې شکل کې هغه ترتیب کړی دا واقعہ نن موږ دا الحافظ سټوډیو په وساتت سره عوامو ته پیش کوو او تاسو ټولو ته دا عرض دی چې دا تاسو مزید دا واقعہ شیر کړئ او ډیر د محبت اظهار پکې وکړئ مهرباني مورا میں نا بی بی دزوی کوی پخت نا ویلے اے بچیا پلار میں دیا دی گنن بی شای نا زیارت لورزو تب میں ملگر یہ جانا نا مورا میں نا بی بی دزوی کوی پخت نا ویلے اے بچیا پلار میں دیا دی گنن بے شانا زیارت لورزو تب میں ملگر یہ جانا نا پزڑ میں خپل خاونا وری گی رازا چے ورشو تماما گان میں ڈیریا دی گی رازا چے ورشو د پلار د قبر بادی اکڑو دی دنو نویلے اے بچیا پلار میں دیا دی گنن بے شائنا زیارت لورزو تب میں ملگر یہ جانا نا مورا میں نا بی بی دزوی کوی پخت نا ویلے اے بچیا پلار میں دیا دی گنن بی شائنا زیارت لورزو تب میں ملگر یہ جانا نا دوی دا مکی نراوانی گی پیدل مزل وائم واللہ چڑا میں ڈیر خوگی گی پیدل مزل وائے دا مرسالا نسردار ہم کلی منزلو نویلے اے بچیا لار میں دیا دی گنن بے شائنا زیارت لورزو تب میں ملگر یہ جانا نا مورا میں نا بی بی دزوی کوی پخت نا ویلے اے بچیا لار میں دیا دی گنن بی شائنا زیارت لورزو تب میں ملگر یہ جانا نا پوڑو خپو کی منزلو نا سردار دا گلو پرگستان ایک دی قدمو نا سردار دا گلو آئے درب دالو ری پی ویری گی رحمتو نا ویلے اے بچیا لار میں دیا دی گنن بے شائنا زیارت لورزو تب میں ملگر یہ جانا نا مورا میں نا بی بی دزوی کوی پخت نا ویلے اے بچیا لار میں دیا دی گنن بے شائنا زیارت لورزو تب میں ملگر یہ جانا نا نو موٹر او نائے جہازا پیدل مزل وائے
د مور بیبی سرا هم راز پیدل مزل وای د هاغه لار نا قربان شا سر ګلو نا ویل اے بچیا لار می دیا دی گنن بے شای نا زیارت لورزو تب می ملگر یہ جانا نا مورا می نا بیبی دزوی کوی پخت نہ ویلے اے بچیا لار می دیا دی گنن بے شان زیارت لورزو تب می ملگر ای جانا نا ورسے دل خار مدینے تا خیستا گلونا دما ما گانو خل خانے تا خیستا گلونا پلو پلوانو سر اکڑ دی دینو نہ ویلے اے بچیا لار می دیا دی گنن بے شان زیارت لورزو تب می مل کر یہ جانا نا حضرت تا گوری خوشالی گے خپلوان دا نبی دا آمینے بی بی زاری گے خپلوان دا نبی دا خائستا مخدا حضرت کی صفتوں نہ ویلے اے بچیا پلار می دیا دی گنن بے شائنا زیارت لورزو تب می مل گر یہ جانا نا او میں اے مانے مل گر تیاکڑا پد سفر کی آئے خادم خدے د مصطفیٰ کا پد سفر کیا ام ایمن بد خدے اکڑل احسن ویلے اے بچیا لار می دیا دی گنن بے شان زیارت لورزو تب می مل گر یہ جانا نا مورا می نا بی بی دزوی کوی پخت نہ ویلے اے بچیا لار می دیا دی گنن بے شان زیارت لورزو تب می مل گر یہ جانا نا د مدینے واپس روان شو خیستا گلنا لکا گلونا خیرا مان شو خیستا گلونا دخپل خاوند زیارت زیلری شوکو نا ویلے اے بچیا لار می دیا دی گنن بے شان زیارت لورزو تب می مل گر یہ جانا نا مورا می نا بی بی دزوی کوی پخت نہ ویلے اے بچیا لار می دیا دی گنن بے شان زیارت لورزو تب می مل گر یہ جانا نا آدم مدینے واپس روان شو خیستا گلنا لکا گلونا خیرا مان شو خیستا گلونا دخپل خاون زیرت لازی لری شوقونا ویلے اے بچیا لار می دیا دی گنن بے شائنا زیارت لورزو تب می مل گر یہ جانا نا مورا می نا بی بی دازوی کوی پخت نا ویلے اے بچیا پلار می دیا دی گنن بے شائنا زیارت تل ورزو تب می مل گر یہ جانا نا ورسے دل دخاون گور تا ستڑی ستو مائن دا عبداللہ خیری گورتا استڑی سمائل پزڑو اوڑی آمینی ڈیر ارمانو نویلے اے بچیا پلار می دیا دی گنن بے شائن زیارت لورزو تب می مل گر یہ جانا نا
دخاون قبرتا ولالا پزڑ زخمی وا امی ایمن او حضرت دوارا پڑ زخمی وا دا عبداللہ پلا سے نو دید نو نویلے اے بچیا لار میں دیا دیگنن بے شانا زیارت لورزو تابا میں ملگر یہ جانانا مورا میں نابی بی دزوی کوی پختنا ویلے اے بچیا لار میں دیا دیگنن بے شانا زیارت لورزو تب میں ملگر جانا خاوند لگارا پور تسر کا بچے او گورا کل محمد نبی سرور کا بچے او گورا خاوند لگرا پور تسر کا بچے او گورا او کل محمد نبی سرور کا بچے او گورا تا پازل داغ پا دنیا او ارمانو نویلے اے بچیا لار میں دیا دیگنن بیشائنا زیارت لورزو تب میں ملگر یہ جانانا مورا میں نابی بی دزوی کوی پخت نویلے اے بچیا لار میں دیا دیگنن بیشائنا زیارت لورزو ورزو تب میں ملگر یہ جانانا اے اللہ دار سنگا منظر و افسوس و ارمان دلگرا ولاڑا نبی سرور و افسوس و ارمان دلگرا والا نبی سرور و افسوس و ارمان نو دیدن او نشدا اللہ او قدرت او نویلے اے بچیا لار میں دیا دیگنن بے شائنا زیارت لورزو تب میں ملگر یہ جانانا مورا میں نابی بی دزوی کوی پخت نویلے اے بچیا لار میں دیا دیگنن بی شائنا زیارت لورزو تب میں ملگر یہ جانانا دپلار دقبرنا روان شو عزی پسل گوائیو دپلار دقبرنا روان شو عزی پسل گوائیو لان دپا اخ کوئی گریوان شو عزی پسل گوائیو لطیف اللہ پمین اوید شیرون ویلے اے بچیا لار میں دیا دیگنن بے شائنا زیارت لورزو تب میں ملگر یہ جانانا مورا میں نابی بی دزوی کوی پخت نویلے اے بچیا لار میں دیا دیگنن بے شائنا زیارت لورزو تب میں ملگر یہ جانانا